دا اننګيري تور کما ما شام اننګو ته چې د ګوره ما پاو پاو دي سیرب تو کما دی ویم په کندنو او شاعر عبد الستار د خسي خیمو سیار مې سپګ غونته کې لګي سندنو اننګو په سي دا وای دا وای دا کا دا دا چل پکې ولی دارا چل بو کوم ولی تا ته بکی چایل دارا چلو کا تا ته ما سره پیل بو یو پودری کا تا ته بیل خپل درکې ته بکی ټاله وخی لکه چې لګرا پری وځي کنه نو دغه په وای پاکه تی په ولی ګټره ورو ورو جیر ستلې شو پس او دې ستلې شو کاروان اونې وګراګې مې درې ګلاس وګ پرې کوپړې راوړل اوازونه دي چغې دي سوري دي شور مکه وا غینې راګر کړې مې چلې وازونه باسه چلې وازونه باسه پینځه پین مې چلې نه دي سره چلې وازونه باسه چلې ما نه سره چلې دې څه چلې وازونه باسه سره څنګه چلې څنګه یو شر مولو مې مې دراز سو کم خسم پخلی سے بس خپائی میں پیمانداری روشن وعلیکم السلام ٹھیک یم قربان تا عبد الله اکبر او امام ما زید یو کړ پسې شي مې مزه یو کړ شیشه د یخ خرشه په نغوت یو پکې دی په دې موبایل کې بال د شیشه دا موبایل دی ټول شي مزه یو کړ لم ځان لا پاګو خو ټي وان ګولې خو د شپې خوب ناراضي دا ډرامو والا دا ولې ډرامو والا نه داسې دغه والا د موږ نه تیا دغه د ګوج د پیزو بوجي دا ما ورته یادې نه نه تا نه یادوم ته بل جنې دغه یادوم کینه کینه اومې دې اومې دې تا نه یادوم ته ولې سرپیزو بوجې سو ته خو د ګولې بوجې